وی بیابان او صحراګانې مې کتلې ګرځېدم لکه شپون د شپې یوازې. سلامونه او احترامات، امید لرم چې ټول به راته روغ او خوشحاله اوسئ. یو ځل بیا په یو شعریز بنډار کې له عبدالحمید ارمان سره. بخیر راغلی. خوشحاله اوسئ. نو د ویډیو په شروع کې یو څو پرله پسې غزل درته راوړو. مننه. غزل دی چې وایي چې مینه نه کړې نو اظهار ولې کړي، چې مینه نه کړي نو اظهار ولې کړي، چې مینه نه کړې نو اظهار ولې کړي، دومره په مینه اعتبار ولې کړي، او په نه خبره باندې شر جوړوي، په نه خبره باندې شر جوړوي، په نه خبره باندې وار ولې کړي، او جانان کا مسل می کا مسل خوی کړي، جانان کا مسل می کا مسل خوی کړي، جانان کمسل می کمسل خوی کړي، رقیب ظالم باندې اعتبار ولې کړي، وای او ښه به پوهېږي چې مین دی په ما، ښه به پوهېږي چې مین دی په ما، نو بیا د مینې نه انکار ولې کړي، زبردست. او اول راځي نه چې بیا راشي کله، اول راځي نه چې بیا راشي کله، چې کله راشي نو تلوار ولې کړي، وای ویو مننه. اول راځي نه اول راځي نه چې بیا راشي کله، چې کله راشي نو تلوار ولې کړي، او زمونږ په کلي کې عشق نیولی، زمونږ په کلي کې عشق نیولی، چې کله یې نیسي بیا یې سنګسار ولې کړي، او ګناه یې معلومه نه ده یا ارمانه، ګناه یې معلومه نه ده یا ارمانه، په نه خبره یې په دار ولې کړي. مننه. غزل دی چې وایي څوک مکتبونه څوک جومات رانوي، څوک مکتبونه څوک جومات رانوي، څوک مکتبونه څوک جومات رانوي، څوک مو منبر څوک مو محراب رانوي، وایي چې مونږه جنتونه ګټو، وایي چې مونږه جنتونه ګټو، څوک خپل مذهب څوک خپل ایمان رانوي، او زمونږ وطن کې قتل عام روان دی، زموږ وطن کې قتل عام روان دی. مننه. زمونږ وطن کې قتل عام روان دی، څوک مدرسه څوک مو کتاب رانوي، څوک مو کورونه څوک بانډې ورانوي، څوک چمنونه څوک غونچې ورانوي، مننه. څوک مو کورونه څوک بانډې ورانوي، څوک چمنونه څوک غونچې ورانوي، دا ستا په مینه به فتوې لګوي مه یې کوه، دا ستا په مینه به فتوې لګوي مه یې کوه، ارمانه دلته خو د مینې عاشقان قتلوي. نه بل غزل دی چې وایي د زړګي ستړي انتظاره نه دې خدای وساته، د زړګي ستړي انتظاره دې خدای وساته، مننه. د زړګي ستړي انتظاره نه دې خدای وساته، د تورو سترګو له ګزاره نه دې خدای وساته، مننه. مینه دې کړې خو په مینه کې پړ شوی نه یې، مینه دې کړې خو په مینه کې پړ شوی نه یې، د مینې درد او له انکاره نه دې خدای وساته، زبردست. مننه. او تورې زلفې تورې سترګې راواړولې، تورې زلفې تورې سترګې راواړولې، د تورو وریځو له بارانه نه دې خدای وساته، مننه. او خواره زلفان یې په مخ بیا خواره واره پراته دي، خواره زلفان یې په مخ بیا خواره واره پراته دي، د تورو زلفو له زندانه نه دي خدای وساته، او مینه یې رانه کړه زړګی یې راته مات کړلو، خو مینه یې رانه کړه زړګی یې راته مات کړلو، خو د مینانو له ازاره نه دې خدای وساته، او د خدای بنده یم زوروه مې مو دا سوال کومه، د خدای بنده یم، مننه. د خدای بنده یم زوروه مې مو دا سوال کومه، د خدای له قهر او له عذابه نه دې خدای وساته، مننه. آخري بیتونه دي چې ارمان بېلتون نه دې یارېږم چې پرې مې نږدې، ارمان بېلتون نه دې یارېږم چې پرې مې نږدې، د بېلتانه او له هجرانه نه دې خدای وساته، زبردست. مننه. غزل دی چې وایي ستا په سر مې کور او کلی پرېښودو، ستا په سر مې کور او کلی پرېښودو،
مننه ستا په سر مې کور و کلی پرېښود ستا په سر په ټول کلي بدنام شومه وایه زبردست مننه تا ویل راځمه انتظار وکړه تا ویل راځمه انتظار وکړه زه په لویه لاره انتظار شومه او نن ورځم دیدنې خامخا کوم نن ورځم دیدنې خامخا کوم خیر دی که د یار په سر سنسار شمه او نن یې زه جرګې ته رابللی یم نن یې زه جرګې ته رابللی یم مننه نن یې زه جرګې ته رابللی یم خیر دی که په مینه کې بدنام شمه او زه ارمان د مینې انکار نه کوم زه ارمان د مینې انکار نه کوم زه ارمان د مینې انکار نه کوم خیر دی که په مینه کې پدار شمه وایه نو مګرو د ارمان صاحب غزلې مو واورېدلې په غزلو کې وقت درد ورسره مینه پرته ده نو ډېره زیاته مننه شکو زموږ خپرونې ته راغلې مننه خوشحاله اوسئ نو ملګرو ویډیو تر همدې ځایه وه که ویډیو مو خوښه شوې ویډیو درسره لایک او شیر کړئ او د نورو ویډیوګانو لپاره زموږ سره اوسئ اوس حاضره الله پامان